تازه مورد کې بیا د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب د امریکا د ملي امنیت شورا له سلاکار جیک سلوان سره په تلیفون خبرې کړي دي. دواړو په افغانستان او سیمه کې د ترهګرۍ سره د مبارزې په همکاریو سولې او افغان ځواکونو څخه د امریکا د ملاتړ په هکله خبرې کړي دي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار جیک سلوان ټینګار کړی چې امریکا به د افغانستان نه د ځواکونو تر ایستلو وروسته هم د افغانستان د حکومت او ولس سره ولاړ وي. د سپینې ماڼۍ په اعلامیه کې راغلی چې ښاغلی سلوان دا څرګندونې د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب سره په تلیفوني خبرو کې کړي دي. په همدې مواردو باندې تمکیږ و باس او خبرې اترې پیکو دا چې امریکا غواړي چې له افغانستان څخه د ځواکونو تر ایستلو وروسته د سیمې په یو شمېر هیوادونو کې ځان ته پوځي اډې جوړې کړي تر څو د ترهګرو پر ضد مبارزې ته دوام ورکړي او څارنه پې وکړي. همدارنګه بیا په تازه مورد کې د افغانستان ملي امنیت شورا سلاکار د امریکا د ملي امنیت شورا سلاکار سره په تلیفون خبره کړې دي، په افغان سولې خبرې کړې دي سره، او موږ سره هم د باس لپاره حکمت الله حکمت سیاسي فعال سویډن څخه، همدارنګه کابل کې ذاکر جلالي سیاسي فعال په خپرونه کې میلمانه دي، ښه راغلاست ورته وي. او دواړو ته ښاغلی حکمت، اوس رپورټ کې تاسو ولیدل چې پاکستان نه غواړي چې امریکا ته په خپل هیواد کې د پوځي اډو جوړولو ته اجازه ورکړي، خو رپورټونه خپاره شوي دي چې خپله د پکتیا اوسیدونکو د ډیورن کرښې سره لیدلی دي چې امریکایي چورلکې په ورځ کې ښکته پورته کیږي او دغلته د اډو په جوړولو باندې بوخت دي. خو پاکستان ظاهرا دا هر څه ردی او وایي چې اجازه نه ورکوي په خپله خاوره کې امریکا پوځي اډه جوړه کړي. ستاسو په نظر اوس که چېرته پاکستان ورته اجازه نه ورکوي، نو امریکا به د سیمې په کوم هیواد کې پوځي اډه جوړوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درنه جلیلی صاحب تاسو ته، ډېر درنه استاد جلالي صاحب ته، ستاسو همکارانو او لیدونکو ته. د هغه وخته څخه چې پر افغانستان باندې د امریکایانو د یرغل شروع وله او جورج بوش مشرف ته اختار ورکړلی چې پاکستان یا د منځنیو پیړیو عصر ته لیږمه او یا د امریکایانو سره متحد پاتې سي، تر ننه پورې د پاکستان هوایي حریم، ځکنی حریم، د امریکا د فوجي جګړې په خدمت کې وو، او په راتلونکي کې به هم د سی آی ای د ماموریتونو په وړاندې باندې د پاکستان حریم فضایي او ځمکنی بحري وکارول سي. په پاکستان کې جلی صاحب وروستۍ پریکړه نه عمران خان کوي، نه قریشي کوي، او نه نور دغه ملکي مامورین. د ښاغلي قریشي څرګندونې د څه ښکارندوی کوي؟ د افغانستان حکومت ته یو څه داسې په ظاهرا ښایي چې دوی نه غواړي امریکا ته ځای ورکړي په خپله خاوره کې، که څه ډول؟ پاکستان د سیمې د ولسونو د حساسیت حالت ته متوجه دی. که چیرې دغسې یو پریکړه علني پاکستان وکوي، دغه پوځ چې ورته ور یې کې طبعا د دغسې یو ماموریت هدف په لارو بر کې د مظلومو ولسونو بیا قتلول وي، پر هغوی باندې به د ډرون عملیات وي او پټ د سی آی ای ماموریتونه به وي. ځکه نو دغسې یو حالت کېدای سي چې د پاکستان دپاره ستونزې راوزېږي. په تېره پیړۍ کې ستاسو په یاد دي چې یو وخت داسې حالت راغللی چې د طالبانو د پاکستان د تحریک پلویانو پر اسلام آباد باندې د سلګونو زرو انسانانو مارش وکولی او د اسلام آباد د سقوط خبره مطرح شول تر څو چې فوځ مداخله وکوله. دغسې حساسیتونو ته په کتو سره د پاکستان حکومت غواړي چې په کور دننه کې دا ذهنیت د منځه یوسي چې ګویا دوی د امریکایانو سره بیا هم همکار پاتېږي. په ورته وخت کې په نړیواله کچه باندې د دې خبرې په وړاندې باندې ډېر جدي حساسیتونه موجود دي. هغه چین چې درشپېته میلیارده پانګه اچونه په سیپیک کې کوي، هغه به د دغسې پاکستان د پریکړې سره طبعا موافق نه وي. هغه هندوستان چې د امریکا سره اړیکې ډېرې نږدې دي، د امریکا د دغسې یوې پریکړې په مقابل کې به طبعا د امریکایانو څخه وضاحت وغواړي.
روس دغه سي په داخله د افغانستان ویلای شو چې د دې موضوع پاروند باندې اساسیتونه ډیر دي ولی تاسو دا مهروي جلی صاحب چې د پاکستان سیاست د یو ټیکدار د یو مزدور سیاست دی چې هر څوک ډیر پیسې ورته ورکي وینازوي دوی هغه کوي هلته نه دیني ارزښتونه ستا دي او نه د پاکستان دپاره ملي ارزښتونه ستا دي د فوج سیاست دی د فوج په سیاست کې زه باور لرم چې که دغه اډې په علني توګه باندې ورته ورنه کړي په پټه توګه باندې به د دوی سره همکاري ولري او دغسې یو څه ممکن دي چې وسي. درست ښاغلی جلالي، اوس یو څه دا بس جالبه ده چې په افغانستان کې امریکا ونه توانېدله چې د ترهګرو پر ضد مبارزه کې کامیاب اوسي. همدارنګه د طالبانو سره چې کوم تړون هم کړی دی هغه تړون هم یو څه سرغړونې ته شوي دي او دغه سرغړونه لا دوام لري. بیا نو څنګه د سیمې بل هیواد نه د یو په افغانستان باندې څارنه کوي، د ترهګرۍ پر ضد مبارزې ته دوام ورکوي، د افغانستان خلکو ته دا بس جالبه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، ډېره زیاته مننه سلام تاسو ته قدرمن حکمت صاحب او د آریانا نیوز ټولو لیدونکو ته. ګورئ، امریکا نږدې دوه لسیزې په افغانستان کې جګړه وکړه او یو له اساسي دلایلو په افغانستان کې د امریکا پوځي حضور و چې طالبان په وړاندې جګړه وکړه او په سیمه کې هم وړاندې حساسیتونه موجود وو او دغه پوځي حضور پایل یو نظامی یرغل څخه وسو چې د اکتوبر پر 2021 کې دا یرغل ترسره شو. اوس چې امریکا له افغانستان څخه وځي، زه فکر کوم ګڼ دلایل مطرح دي چې امریکا غواړي چې په سیمه کې خپل حضور ته دوام ورکړي. که دا پوځي حضور په هم په پام کې ونه نیسو، له پایله دا مطرح وه چې امریکا له افغانستان څخه په پوځي ډول وځي، ولې دا د سیمه کې د امریکا د حضور د پای په معنا نه دی. امریکا حتی په افغانستان کې هم غواړي چې له پوځي حضور وروسته په انکشافي برخه کې، په سیاسي برخه کې، په اقتصادي برخه کې حضور ولري او راتلونکي افغان حکومت سره هم نږدې اړیکې ولري. ولې دا اوس له سوال سره مخ ده چې آیا په افغانستان کې د سولې بهیر یا راتلونکي سناریو مطلوب لوري باندې ځي که نه ځي، آیا افغانستان کې سوله تامینیږي که نه تامینیږي. لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه، د امریکا او طالبانو ترمنځ دوحې موافقتنامې یو اساسي برخه همدا ده چې طالبانو امریکایانو سره ژمنه کړې چې د افغانستان خاوره به د امریکا او د امریکا د متحدینو په خلاف د نورو ډلو لخوانه کارول کیږي. ولی که چیرته د افغانستان د سولې بهیر په مطلوب جهت باندې حرکت نه کوي او دلته خدای مکړه کورنۍ جګړه پیښیږي، هرج و مرج رامنځته کیږي، په هغه صورت کې به زه فکر نه کوم چې دغه موافقتنامه د دې وړتیا ولري چې امریکایانو ته قناعت ورکړي چې په افغانستان کې به داسې ډلې بیا پټن ځایونه نه ترلاسه کوي چې د امریکا ګټې. امریکا ته به دا مهمه نه ښاغلی جلالي چې د افغانستان خلک سولې ته رسیږي که نه رسیږي، د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کامیابیږي که نه کامیابیږي. یوازې په سیمه کې دوی خپل حضور ساتي، که په پاکستان کې، که په افغانستان کې او که د سیمې بل هیواد کې، صرف غواړي چې خپلې خپې کلکې وساتي په منځنۍ آسیا کې او په یو شمېر هیوادونو سره خپله هغه اقتصادي جګړه په یو ډول باندې د جګړې له لارې مخته یوسي. بېل شک زه تاسو سره په بشپړ ډول موافق یم. دا دوه بوده لري، یو بود د افغانستان داخلي مسله ده چې که دلته جګړه پیښیږي، بېل شک چې د افغانانو وژل، د افغانانو بې ثباتي او دربدري امریکا لپاره مهمه نه ده، ولې که دلته هرج و مرج پیښیږي، دلته یو یاغستان جوړیږي، دا به امریکا لپاره هم یو تهدید وي او امریکا به هڅه کوي چې د هغې مخه ونیسي او یو ډول د څار میکانیزم رامنځته کړي تر څو خپلې ګټې دلته تضمین شوې وبولي. په ورته وخت کې له دې هم څوک انکار نه شي کولای چې امریکا په سیمه کې په هر ډول دلته حضور غواړي، دلته چون دا سیمه ډېره مهمه ده، ډېر یو ځانګړی جیوپولیټیک دی، امریکا به وغواړي چې په راتلونکي کې هم دلته خپل پوځي حضور ولري. اصلا دا زموږ سیمه هم ډېره مهمه ده او هم په عین وخت کې امریکا دلته ډېر قوي حضور له افغانستانه پرته نه لري. کله چې افغانستان کې دا مسله نور پای ته رسیږي، امریکا به هڅه کوي چې پاکستان سره یا حتی د تاجکستان او د ازبکستان نوم یادیږي، دو هیوادونو سره به هڅه کوي چې داسې تفاهمونه ترلاسه کړي چې هلته خپل پوځي حضور ته دوام ورکړي. درست ښاغلی حکمت، اوس طالبان هم حساسیت ښودلی د دې موضوع سره چې امریکا دې په پاکستان کې
پوزی اډاول لري او هغه د بیا د افغانستان پر ضد باندې وکارول شي. طالبان بالاخره غواړي څه وښي په دې ډول څرګندونو سره امریکا ته څه وښي؟ آیا رښتیا هم طالبان به امریکا د دې کار څخه راوګرځي چې د سیمې په کوم هیواد کې اډه ونه ساتي؟ کنه یو ډول د افغانستان خلکو ته یوازې په تشو څرګندونو باندې غواړي چې دیو هغه خپل د نفوذ او اساسیت څرګندوي وکړي. که ستاسې په یاد دي جلیلي صاحب، دغه ستاسو په رسانۍ کې د قطر د قرارداد د امضا په درشل کې موږ طالبانو ته په وار وار باندې دا خبره وکړله چې تاسو د امریکایانو پر فزیکي حضور باندې په فشاري مه کوئ، تاسو د امریکایانو کړنې په یو نړیوال تړون باندې مهار کوئ. موږ دا وړاندیز ورته وکولی چې تاسو د بګرام تخلیه د امریکایانو څخه ژر مه غواړئ، د امریکایانو د جنایاتو د بمباریو د افغان وژنې پروسه ودروئ. طالبانو دا اشتباه وکوله چې په هغه پروتوکول کې د امریکایانو د راتلونکي نظامي فعالیتونو په اړوند باندې هیڅ ونه ذکر نه کړله، یوازې د امریکایانو وتل یې وغوښتله. که امریکایان و هم وځي، دغه امریکایان کولی شي ستا په هیواد کې دیسانت وکوي، راکټونه وولي، کیدای شي چې د درونت عملیات وکوي. بنا د امریکایانو په لاس باندې د افغان وژنې د پروسې درول دا د طالبانو تېروتنه وه. ولې کوم دریځ چې اوس طالبان د امریکایانو په وړاندې باندې لري، دا دریځ به البته چې د افغانانو د ستاینې سره مخامخ شي، ځکه همداسې دریځ اکثریت افغانان لري. ولې بیا هم دا خبره مطرح ده چې که چیرې زموږ په هیواد کې د امریکایانو دپاره یو دلیل وجود لري چې هغوی عملیات وکوي، موږ باید په ګډه باندې دغه دلیل د منځه یوسو. کوم څه چې د قطر په پروتوکول کې طالبانو تعهد کړی دی، مګر پر هغه تعهد باندې تر اوسه پورې فکر کوم چې طالبانو عملي ثبوت نه دی وړاندې کړی چې دوی د القاعدې سره د نورو ډلو سره فکري اړیکې نه لري، مالي اړیکې نه لري، تشکیلاتي اړیکې نه لري. بنا ان طالبان که غواړي چې مسؤلانه عمل وکوي، پر دې باندې د یوازې په فشاري نه کوي چې امریکا ایان په کوم هیواد کې حضور ولري یا حضور ونه لري. زه باور لرم چې د روسانو ستراتیژیکې ګټې دا اجازه نه ورکوي په نننیو شرایطو کې چې امریکایان دې بیا یوه اډه په کرغستان، تاجکستان او یا ازبکستان کې ولري. زه باور لرم چې په پاکستان کې به د نظامي اډې جوړېدل د پاکستان دپاره په لوړ قیمت باندې تمام شي، مګر دغه اوس کېدای شي په دغه راتلونکې اونۍ کې د جاپان د فوجي اډې څخه د امریکایانو یوه لویه کښتۍ د رونالد ریګن په نامه باندې حرکت راوکوي چې هغه په حقیقت کې د یو فوجي اډې حیثیت لري. هر نوه سلاح په هغه کې موجود دي، څه شي کولی شي چې دوی کښتۍ ودروي د افغانستان جغرافیه کنټرول کې. مګر هم یوه خبره چې ډېره اړینه ده چې موږ ورته متوجه شو، امریکایان خپل استخباراتي حضور د خپل جیوپولیټیک حضور لپاره او د جیو اکونومیک حضور لپاره حتما په افغانستان کې ساتي. ښه خبره به دا وي چې دغه حضور هم د طالبانو هم د افغان حکومت په تړونونو کې د امریکایانو سره د یو توافق په اساس باندې وي، علني وي، تر ډېره پورې زموږ ملي ګټې پکې خوندي وي او د امریکایانو ګټې پکې خوندي وي. کوم څه چې په دې شل کاله کې موږ ونه لیدله، بنا ویلی شو چې د اوس لپاره دا حساسه ده. ولې وړتیا دا ده چې موږ باید دې ته متوجه شو چې څه وکړو. اوس حکمت صاحب، دې سره جوخ بیا د افغان سولې بهیر کوم لوري ته روان دی؟ دا چې له هغه وروسته چې طالبانو د استانبول په ناسته کې خپل حضور مشروط کړ او دې وغوښتل چې په ټیټه کچه باندې دا ناسته ترسره شي، ولې طالبان داسې یو غوښتنه لري چې د استانبول ناسته په ټیټه کچه یې او برخلیک ټاکونکي نه یي؟ او د دې تر څنګ دغه څرګندونو نه وروسته د امریکا او د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکارانو یو بل سره ټلیفوني خبرې کړي دي، خو دا چې په اصل کې په دې خبرو کې څه ویل کیږي د افغانستان ولس ترې ناخبره دی. یوازې د امریکا سپینې ماڼۍ ویلي دي چې دیو د افغانانو تر څنګ ولاړ دي د یوې تلپاتې سولې د ترلاسه کولو لپاره. پټې خبرې به څه روانې او بالاخره طالبان ولې غواړي چې په ټیټه کچه باندې د استانبول ناسته ترسره شي؟ د څه څخه ویره لري؟
د طالبانو خو ظاهري غوښتنه موږ تاسو په وار وار د دوی څخه اورېدلې ده. منطقا هم دا غوښتنه د دوی لپاره کېدای شي چې اساسي دلیل وي چې موږ یو قرارداد لرو د امریکایانو سره د قطر د تړون په نامه باندې، تر څو چې امریکایان د هغه تړون محتوا پر ځای نه کړي و نه مني، عملي نه کړي، موږ د امریکایانو سره نورو تړونونو ته او یا نورو نړیوالو کنفرانسونو ته په کوم څه کې چې به پرېکړې کېږي موږ په هغه کې نه حضور پیدا کوو، او که پیدا کوو په ټیټه کچه پیدا کوو، او شرط هم دا ږدو چې باید دا کنفرانسونه پریکړې ونه کوي، بلکې د قطر د پروسې دپاره یو مرستندوی حرکت وي. د بل لوري څخه که تاسو اوس دغه اوس شرایطو ته وګورئ، طالبان په حقیقت کې په خپل سیاست کې د جګړې د لارې څخه د فشار راوستلو سیاست کاروي، هم پر افغان حکومت باندې، هم پر نړیوالې ټولنه باندې. کوم څه چې زما په باور باندې طالبانو ته ډېره ګټه نه ده کړې، نه په کور دننه کې، نه په نړیواله کچه باندې. حکمت صاحب، د افغانستان حکومت ولې په طالبانو باندې خپل هغه پوځي فشار او دا چې سیاسي فشار بالاخره په دغه ناسته کې خپل ګډون رد کړي، په دې سال کې چې دیو دلیل راوړی شي چې په افغانستان کې جګړو زور اخیستی دی، تاسو ګورئ چې څوک وژل کیږي په افغانستان کې، او دیو دا دلیل راوړی شي چې که چېرته دغه افغان وژنه ونه درېږي نو دیو به په هیڅ ناسته کې ګډون ونه کړي. اما د افغانستان حکومت یو لوري ته د افغانستان خلک تلفات ورکوي، د افغانستان پوځیان امنیتي او دفاعي ځواکونه تلفات ورکوي، او بل لوري ته بیا هم د استانبول په ناسته کې دیو خپل حضور په هیڅ ډول او په هیڅ چا پورې مشروط کړی نه دی، یوازې هر وخت یې هرکلی کوي. د افغان حکومت لویه ستونزه دا ده چې په نړیواله کچه باندې، په سیمه کچه باندې، پر حکومت باندې محاسبه نه کېږي. همداسې لکه امریکایانو چې پر دې حکومت باندې د قطر په پروسه کې محاسبه ونه کړله، هیر یې کړلی. هغه دا ده چې جلیلی صاحب د افغانستان په دغه اوسني معاصر تاریخ کې، حکومت صاحب، د افغانستان په حکومت کې د افغانستان سیاسون دومره څوک نشته ده چې دا د افغان وژنې محاسبه هم چا سره وکړي چې بالاخره دا کسان چې وژل کېږي د دې څوک پوښتنه هم نشي کولی، نه څوک پوښتنه کوي، داسې څوک تاسو نه وینئ. که چیرې دغه حکومت سیال وای، دې حکومت به ډېرې غوښتنې په نړیوالې ټولنې، په سیمه او په طالبانو باندې منلې وای. جلیلی صاحب، کوم وخت چې ستا د ولسمشر په فرمان باندې ولسوال ځي او په پروان کې یې نه مني، کوم وخت چې فاریاب ته والي ځي فاریاب یې نه مني، کوم وخت چې ته یو امنیت قمندان لیږې هغه یې نه مني، کوم وخت چې ته په اته میاشتې کې هڅه کوي چې یو اتلس کسیزه یا اته کسیزه شورا د دولت په نامه باندې رامنځته کړي، نه بریالی کېږي. نو ځکه نړیوال تا ویني، طالب تا ویني، سیمه تا ویني چې ته یو ناکامه حکومت یې، پر تا باندې محاسبه او ستا سره د سیال په توګه باندې خبرې کول لازمې نه ګڼي. که موږ په کور دننه کې یوې اجماع ته ورسېږو، سیالان شو، سیمه به تا ته راځغلي، امریکا به تا ته راځي، بیا به قطر ته، اسلام آباد ته، مسکو، پیکین و تهران ته سفرونه نه وي، بلکې سفرونه به کابل ته وي. خپله کابل دی چې ځان یې د ټولو په سترګو کې ډېر سپک راوستی دی، او نن دغسې حالت دی چې د طالب خبره لومړۍ ده، ستاسو خبره دوهمه ده. بالکل پر ځای خبره کوي چې دغه حکومت ولې خپلې غوښتنې نه لري، په داسې حال چې زموږ په سلګونو تنکي زلمیان په دغې بدمرغه جګړه کې د شهیدان کېږي، ولې یوه غوښتنه د نړیوالې ټولنې څخه نه لري چې تاسو پر طالبانو باندې فشار راولئ، د طالبانو منطق ومنئ، هغه غوښتنې چې تاسو ورسره منلې دي هغه یې عملي کړئ. مګر دغه حکومت خو تاسو وینئ چې حتی په رسانیو کې د جګړهیزو اعلانونو دپاره پیسې مصرفوي، جګړه غواړي. تاسو پرون د نوړمه ورځ د ډاکتر عبدالله خبرې واورېدلې چې هغه ویلې چې ډاکتر صاحب اشرف غني په هر قیمت چې کېږي دی دوه کاله خپل ماموریت تکمیلول غواړي، بنان چې د دې دوه کالو قیمت به څه وي، دا خو تاسو ژورنالیستانو ته معلومېږي. معلومداره خبره ده، افغان وژنه ده، تاسو ګورئ چې جګړو زور اخیستی دی د هېواد په یو شمېر ولایتونو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ، او ګوره چې جګړه هم مخکې وروسته کېږي، ولسوالۍ لاس په لاس کېږي. خو ښاغلی جلالي، اوس که څوک د افغانستان د خلکو د وژنې محاسبه چا سره نه شي کولی، که امریکا یې، که د سیمې هېوادونه یې، که د طالبانو سره یې، که د هرې ډلې سره یې، نو آیا فکر نه کوئ چې دا یو سیاسي او اخلاقي جرأت ده چې د افغانستان خلکو ته د افغانستان حکومت مشران، ولسمشر محمد اشرف غنی، بالاخره خلکو ته ووایي چې نور زموږ نه
دا چاره مخته وړل کېدی نشي او دا خبره موږ نه پاتې ده. ګورئ که لنډ تیرو دو یو کال ته وګورو، متاسفانه په ګڼو مواردو کې افغان حکومت په دې باندې نه دی توانېدلی چې که د عام ولس د مرګ او ژوند پوښتنه نه کېږي، حتی د خپلو ځواکونو پوښتنه هم چا نه ده کړې. تاسو ولیدل چې ډېر برملا ټوپک سالاران دي، جنګ سالاران دي، علی پور دی، قیصاري دی، دا خلک د حکومت پر ضد دوی جګړه کړې، حتی تیاری ویشتې دي، د حکومت ځواکونه یې له منځه وړي دي او بله ورځ بیا ورسره معامله کېږي. متاسفانه افغان حکومت په یو سردرګم حالت کې دی. افغان حکومت خپله هم د وضعیت له درکه عاجز دی، نسي کولی چې یو دقیقه محاسبه ولري او دغه وضعیت ته په پام سره یو ښه درنما یو ښه برعکس. ښاغلی جلالي، ولسمشر محمد اشرف غني د هغې په څنګ کې راټول کسان به د خپل ځار نه ډېر راضي ښکاري او حتی بعض وخت کې د رسنۍ خبرې هم یو ډول دې و مسخرې ګڼي، اما د ځان نه راضي دي. خو فکر کوم چې متوجه نه دي چې په ولایتونو کې څوک مري. کاملا دوی به له ځانه راضي، ولې تاسو چې په عمل کې د دوی کارکردګي وګورئ، د دوی اقدامات وګورئ، ډېر واضح ښکاري چې افغان حکومت ډېر ناچاره دی، افغان حکومت اقدامات ډېر کمزوري دي، هم په کور دننه. تاسو وګورئ که په نظامي ډګر کې شاتګ کېږي، که په نورو ډګرونو کې پرمختګ نه شي کولی، حداقل افغان حکومت په دې باندې نه توانېږي چې یوه سیاسي اجماع رامنځته کړي، حداقل افغان حکومت په دې باندې نه توانېږي چې په یو لوړ غږ، په یو ځواکمن غږ باندې نړیوالو سره له یو لوړ سټیجه خپل مسائل مطرح کړي او د سولې په بهیر کې ځان په محور کې واقع کړي. افغان حکومت له څو کلو راهیسې د سولې په بحثونو کې تر ډېره په حاشیه کې واقع شوی. زه فکر کوم په بهرني سیاست کې د افغان حکومت دا کمزوري د دې باعث شوی دی چې طالبانو لپاره یو ښه فرصت په لاس ورسي او طالبان بیجنګ کې حضور ولري، په مسکو کې حضور ولري، په تهران کې حضور ولري او په ګڼو نورو پلازمینو کې د یو طرف په توګه ورسره معامله وسي. زه فکر کوم افغان حکومت نه په کور دننه او نه له کوره بهر دغه وړتیا او دغه ظرفیت له ځانه نه دی ښودلی چې نړۍ پرې محاسبه وکړي، سیمه پرې محاسبه وکړي. په همدې اساس اوس د افغانستان په تړاو د بحثونو طرف له کابله کډه کړې ده او شاید ډېر طرف. ښاغلی جلالي، د امریکا دپاره به هم دا ډېر یو ښه انتخاب وي چې د داسې چا سره دیو لاس او ګریوان دی چې ډېره ښه لوبه ورسره ترسره کوي، پوهیږي نه چې په کوم طرف باندې روان دی، خو یوازې وایي چې زه مخکې لاړ شم. دا چې کوم طرف ته ځي لا معلومه نه ده، او امریکا هم ډېره ښه لوبه ورسره ترسره کوي. هغه که طالب لوری دی او هغه که د افغانستان حکومت دی، خو دیو په سیمه کې خپل اهداف مخ ته وړي. دا چې څوک وژل کېږي د امریکا دپاره مهمه نه ده. بېله شکه امریکا لپاره زه فکر کوم افغان حکومت سره لوبه نه یوازې دا چې ډېره په زړه پورې ده، بلکې ډېره اسانه ده ورته. تاسو وګورئ له 2014 راهیسې چې د ملي یووالي حکومت رامنځته سو، که امریکایانو هره ستراتیژي د افغانستان په تړاو یې هره پالیسي اعلان کړې ده، افغان حکومت صرف په ټویټر کې هرکلی کړی، که نوي ځواکونه یې لیږلي دوی هرکلی کړی، که جګړه زیاته کړې دوی هرکلی کړی، که یې شاتګ کړی دوی هرکلی کړی، که یې دوهی موافقتنامه لاسلیک شوې دوی هرکلی کړی، که اوس د ځواکونو د خروج اعلان کېږي افغان حکومت وایي چې موږ یې هرکلی کوو. دا ټول ښیي چې افغان حکومت د دغه وضعیت په تړاو یو مدونه، یو جامع ستراتیژي نه لري. ښاغلی جلالي، بالاخره څه به کېږي؟ حل لاره څه ده؟ زه فکر کوم یوازینۍ حل لاره دا ده چې هم افغان حکومت او هم طالبان خپل مسؤلیتونه درک کړي او د دې وضعیت حساسیت درک کړي، د دې وضعیت په تړاو انعطاف وکړي، له تعقل نه کار واخلي. که دا وضعیت دغه ډول پر مخ ځي او کوم فرصت چې افغانانو ته رامنځته سوی، نه طالبان ترې استفاده کړي او نه افغان حکومت، دا حالت به ډېر خونړی وي. ولس خو به اسم پکې قرباني، خو دغه طرفونه چې دوی شاید ځانونه کله کله ګټونکي هم وبولي، دوی به هم د دې بد حالت قرباني او دا به په هیڅ چا باندې رحم ونه کړي. موږ تیر تاریخ ولید، تاسو به د بیننسوان خبرې اورېدلې وي په نویمو کلونو کې افغانستان او پاکستان ته د ملګرو ملتونو استازی چې هغه ډېر ویرونکي بحثونه مطرح کړل چې
افغانستان یو ځل بیا د تاریخ د تکرار په درشل کې دی او هغه بد تاریخ تکرارېدونکی دی. که دغه لوري واقع بینانه، عقلانه او منطقي او پر وخت پریکړې ونه کړي، متاسفانه موږ به یو بله غمیزه تکرار کړو. حکمت صاحب، که تاسو سره باس را ټول کړو، دا د بننسوان خبرې باندې رښتیا هم تاریخ تکرارېږي؟ که تاسو نننیو شرایطو ته وګورئ، د هغه وخت دایمي شرایطو ډېر علایم او ثبوتونه تاسو لرئ، حتی کېدای شي چې تر هغه هم زیات وي. هلته یوازې په شمال کې د جنرال مومین و، د دوستم و، او د ځینو بغاوتونو چې بیا د جبل سراج قرارداد رامنځته سو، نن تاسې څلور پنځه شپږ دغسې نقطې لرئ چې دا هېواد د شړېدلو و، د بد حالت ته بیایي. د راټولولو دپاره یې یوه خبره ده جلیلي صاحب، چې حکومت او طالبان باید خپل تاریخي رسالت پر ځای کې د بین افغاني خبرو ته په جدي توګه کښېني، دا هېواد د بدمرغۍ څخه وساتي. په یوازې توګه باندې نه طالب دا هېواد راټولولی شي او نه یې حکومت. حکومت صاحب، د ملت رسالت څه دی؟ همدا چې یوازې صرف لیدونکي به پاتې کېږي؟ د جګړهییزو لورو رسالت جګړه ده، د ملت رسالت صلح ده. که چیرې موږ فشار راولو، سره متفق سو په دغه یویشتمه پیړۍ کې، الحمدلله چې ډېر داسې وسایل شته، د هغه جملې څخه دغه ستاسو ویاړلې رسانۍ، چې موږ پر حکومت باندې، پر نړیواله ټولنه باندې دا فشار راولو چې افغانان هم حق لري د انسانانو په توګه باندې ژوند وکوي، د ګاونډیانو سره ګاونډیتوب وکوي او نور د دسیسو د توطیو قرباني نه شي. ولې د دې دپاره یووالي ته ضرورت دی. زموږ یووالی دغه ښاغلي چې اوس یې تاسې نومونه اوري په یوه بل نامه باندې، دغه چې ځانونه د دې وطن استازي بولي، د تنظیمونو مشران، همدغو زموږ دغه یووالی ګروګان نیولی دی، د قوم په نامه، د ژبې په نامه، د سم په نامه. دغه نوي نسل باندې زما غږ دی چې راځئ دغه څه هېر کړئ چې په دې څلوېښت کاله کې موږ یو د بل څخه نفرت او لریوالي ته بیولي وو، راځئ د افغانانو په توګه باندې د دغه هېواد د راتلونکي دپاره لاس سره ورکړو. کور ودان حکمت الله حکمت، سیاسي فعال، همدارنګه ښاغلی ذاکر جلالي، تاسو ته هم ډېره مننه کوو چې خپل نظریات هم را سره شریک کړو.